سينا تاخد الرياخة يا خليدة. مالك مكاوة يا عار؟ عربي ما رانشي خوري ريخ واران يو بلنا ولا الدواء يمكوارو اسمي ولاك ابو تجدي دا بينيس كاميرا تلسي من اجي تاصل كيري سوق درك يا سوكري سوق راكي وكري بس سوندا سيكرز دا غریب خسر شلی دل گریوان نه ارغی گینا دا غنیشتی دا غوسی گینا دا غریبی دا ختمی گینا بسم الله الرحمن الرحیم دا ملاقات د بډبیر ده دوه ځې مخکې خبر شو چې صاحب زمونږ صوبایي اسمبلی تحلیل شوه ختمه شو یعنی بس کیسه لاړه راړه بلا وزیران یې اخیستي وو صاحب ستاسو زموږ په اوټونو بلا خلک راغلي وو ناست وو صاحب د هغې ساسي خو به ډېرې ښه شوي خو که حال بدل نه شو د غریبو صاحب چې ته به خوشحالۍ راغلي خو که تصویر بدل نه شو نو د غریبو خو صاحب دغه سړي وتاړو خیال نو چې پنځه کاله د اسمبلۍ دغه یخ چت لاندې ناست وو که نه هغه تاړو دا احساس میلو نه شو چې صاحب ستا په چاپیر چل کې دونه غریبي ده الا توبه دونه غریبي ده چې حد دی او یو ملګري پکې آواز وکړو دا د اوشنیر علاقه ده او د اوشنیر به هم خامخا څوک یې مې نه یم پېښو به وي که نه بس به نه وایو صاحب زمون نصیحت اسی بوز بادو لکا کاجی سنگ ہے السلام علیکم صحت ته خیر خیر دې ټیک ټاک خیر ستاده محل تمرالو نو بس تاسو دوا غان بس راځه کنه راځه راځه الله دې لرا یو لخت ور لرګي ور کړ بڑا ته ته غنی خېلې دې خاجی دې دې تر ور بس بس منشته ها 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 معذور او دا څنګه چلې ته کمره کې ورینو د کېږي کمره دغه خراب شي را پیوتې ده نو ته شپې چې تکې نو بس پیږي دې دې پراتی دا کېما کې دا شپې را کوسکو دا را کوسکو جیو بدل تک پراتی یو غریبې ولا کې خوراک درک مې لګي نو ته شپې دلته کې څنګه تر خو دلته یې خېخلې ده یلکا مکا و یار دا وړ وړ ما شومان اشکه بچی دي نو پدل تک یخ نه کدا سنگ شپ سبا کیه بس الله انت هم دي تر کم وته نه دي پاکستاني زی زی دا ام تلبان ام جی ان زری تلبان دا م ایکس ری پروتین دا ګوري اته بیمار بی ها زه بیمار ام جی دا ټیک ټرا بنا دا را خطر دی ګوري او دا غم دی لاس می ماته جی ها په وسر بیمارین دا اسې مې وختي خبر وکړ کوم اسمبلی رالې او لاړې را دي شي او ماتري شي کنه د غریب پیسې د غریب خسر شلې درې ګریوان دی ارغي گینا دا غنیشتي دا غوسی گینا دا غریبي دا ختمي گینا دا د الیاس مزور کارډ ما سره پلیاس کې او تدر موبایل نمبر هم د مال دا راک پرې د غیلی کلی چې قدرمن تاسو سره د اول شریک کوم تاریخ هم تاسو ته وای او دا نمبر چې کني 0323
بیا 912 72 صفر دو یعنی زر بیا 0 3 2 3 9 1 2 7 2 0 2 چونکه مونږ تیندو کوخرینو سړی بیا ځ دکړه کی مونږ تیندو کی خوړی تاسو ته یک دو ډایرکټ په الیاس سره رابطه کوي په دغه نمبر باندې او په دې نمبر واتس اپ نشتا اوس که چا جوړ کړی ابه ټیک نی ټیک ده کنه ډایرکټ په خره تاسو سره او دا وینیس کمه تل سیمه ده جی ته تقریبا دا دویم کال ده جی ده او د تا پرسو کړی جی پرسو دین دا سیمه ها او جی دا بچانی روغ دي ها دا جی روغ دي تاسو نو بچی سمیه اوستا حسیبه حسیبه او سمیه یخنی وی شپې ډیر کله ډیر وی ډیر ډیر یو نو تاسو څه کوي ژوند بیا دلته سملو سملو اورم لګولې ځان ته کنه لا ولې دلته سملاستی نو کبره کې ولې نو د کې کې ژوند خراب او دلته څنګه بعد باران شو مم دلته بار پراته دا کمره ولې نه جوړه وای ژوند پیسې راځي تاسو کار روټې وی کدا وخت حاکم ته دا پته ولګی دا چې پشاړو کې او ککې دا او هغه وی چې منکر روټې نی سم من خلاف دې خود په دې علاقو کې انقلابونه ناراضي سیوا دلته کې بس صرف اوخ کستر کو تزور کې یو سلګی شی په هوا کې هوا شی سیوا په دې وطن انقلاب ناراضي سیوا په دې وطن انقلاب ناراضي راځه دا ډېر صح خلک دي دا ډېر صح حکمرانان دي چاته جان جد نه ته اما که شه خوري دا سالات دي وای خپل حالات بیان کا روکی و زمونږ د حالات ته غریبی ما د وس منشته چې دا روغ وي په خپل پر سبا مکولې دا واړو کې ما شومان دي د دې هر شی لګي او جمعې دي نه د روټه موټه داسې درک لګي واړه خو گزاره نه کوي یاري شي زغواړي که خپل هم ډیر هم گزاره وکړو واړه سره څه کوي خورو بس خوري لري خواران تیری چته لګ ډیر ولا څه شي دغه کوکر یو نه غواړو او تاسو خو پسم بیابان کې پراتی سه گاوند هم نشته نو بیا څه کوي نشته بس پردي د غری هغه خواران خپل دغه ساتي کوم لبه دغه کوي په دې دغه کې پراتی یوسو دا کمرم تاسو سره پر جوړ نه کړ دا خورا ورزي منشته وته چې وس مې وس په وخت دا کړیو نو چې دې بار دې ټینټ تراشه مزرتله نه وایو الله خبرې پدې دغه کې پراته یو باران ورېږي او پکې پراته یو سبا دلات وی خواران واړه ما شومان دي نه روټه موټه دغه وی داسې یو غم خو نه دي دلته روټه غم وی دلته دغه غم وی چا مو غان ولا دغه واړه بره تصویرګي وای جاړي بره ته دې تصویرګي پاران بس خو ریری دغه په تیریږي ټیم په تیریږي یو بل کپلې ما په ور کې بس حال خالي کې ور کې او جی او جی زه ته یو نظر د دې دا کور خیمه راځي الیاسه قدرمنو دا دې کور کې دا ما خو یو دیوال دا غورځې دل دې تاسو ته مخکاري قدرمنو شاته ها ها راست کې وته تړلې دې الیا صدا کې چې تا غل مل راشي بچ غل راشي چې مجبورې ده بس څوک ټوپک مو کا په ټوپک نشي ساتلې صبر نه شي غل تا کر راشي بس یو سي بس څه مې شوړې ده چې غریبي ده ما په خپل ده ما شمان به شي مې دا ټیکټر مرا باندې راوخت دا دویم کال لاس مې ماچو نو کار نشم کوله کغل ستا کور کې لراغې الیاسا ستا دا کور با بلا اوخ کې بلا خفګانو نه یوسی وېم کا پغل کې رحم وی ا خدا تر سوی کې دیشي د جېم است سره ډېر پیسې تا تا کټ په سر پری دي ستا کور ته خو چې غل راشي قدر مونه او په خپل دل تک ستري سترګې ستا د کور وزي چې ستا کچ دیوالو ستا بچان او ستا د ماته تنبیه او ستا د مات چت تا ګوري نه کې دیشي غتا سر د خپل اړه امدادو کی قدر مونه په دغه نمبر د الیا سر ضرور رابطه وکې د بډې ویری اوسې دون کې دي او چا ولا وته وي دا غزه دي نمبر به تاسو تخکاری په دغه نمبر سره ډایرکټ رابطه کوي واتس اپ نه واتس اپ نه ډایرکټ رابطه فورم جی پر دې زما خپل نه دي ها او زه ټلیفون زریم دي ځان زیب دي کړم دان ها او سیګو
نو دا دا کور پر دی کنه مخبل نه دی چکل راته وچ زبا بیا زمات چته بزی بیا نو بچته بالله اسری لجن کو دا مس دا ست بی وسه دا جون تیر کتا سره وړ خل ګلالی تړلی دا بس کې پاک امتحان نه بس یو بشری په مدرسه کې او جی مدرسه کې زه په خېټه خوبه موړی کنه شي د خیر اوسه چټی د زیارت په خېټه خوبه موړی کنه ځان بس الله امتحان نه جام خلک راته چې کار مال کې نه او کار بکې منه دی په الله په نامه مور کو خپل له سغختنه دا وای خلک دوري بس بس دا وخت وختنه وکم چې واس منشته کار مار روان شي راته او دا کور جوړ شي پر دې کور دی دا مسله درته به خیره ماشومان دین پر دې کپړې غونډې چا کې پړې شته شانشت مې راشه کنه زویا راشه زویا راشه تاسو له کېړې څوک درکې یو وس کله زګرا کې وکړه وس څنګه سي ګرځو دا جامې رچا دي دا لږه اترو نور علي کوي ستا جامې خپلې کې چاله راوړې دي دا هم را لا غوړې ستا خپلې جامې وي نه اختر کې ته جامې کې نه وس ترور یعنی کله یو را کوي کله بل په جون کې په ورنې ځل کله بازار ته تلو ځان دي خپل خوخ ساغستي وس وس خورا سه نه تلې چی خاون مې روغ وغه ټیم کې به مړه کوم دا بشو چې ځان به سینې غستې ورته سي دوه کال درې کال او شو چې موږ د سینې دا کړی بس یو بل را لمخلي راکې او په بل نه مخلي شي هغه موږ لاره کې بس موږ پکې ټیم تیر وو بس اړو جامو کې څه ته وخت تیریږي بل خو مو وس نه کی د اسی ارمان خو ودی کنه د خپل جامې خوري واده نه واده منشت کی واده کی ماران شي خوري لري خواران یو بل نه ولا دوا یم کوړو اسمه والله کو ته دي دي یو بل نه دوا یی کو پاره ټیم تیریږي بس او دا یو پکې تیلی سیمه مې د بخا مخا وینې لا بوزه او دا بوزو دا کوم رانه ډیر وخت خراب شي او دا بي وسته نه اوس به خي به بدن پر سوپ کړي او بس جړل به الیاس دړ نه دا سي کمزوري کړه ولې دي بار بار چاني دا بیمار دی روکه یو والله لا پاتره ولې بیمار یې بواسې بیماری نه لاس ماته پم الله بده خې کړه بس الله نه شکر بس الله پاک قدیم دا کا شکر دې اړه مو هغه بس خدای په خیر کې خان دې طرف خط خدای پاک بچ کو دې دې ټریکټر درخه ها دې باندې ټریکټر راخه دا پنجې ماته کړي جوړ غوړ تاسو دا کار روزګار نه نه شم نشم کولای دا دې خې سره هم نشم کولای بس لا ګور چارین بار دې زمیداری نه نه نشم کولای جی استاذ نوم دې کوکو وای ارمان الله دې کوکو لري کنا تاله بازی جامی نه وروړم ها دا چا با چینه ها تاله مروړم ها سپینه اسپینه تاله بازی کوکو جامی وروړم ها تباچه سم ګلونه دې صاحب چې د الیاس پکور کړه ټوکی دلی دي خود د پکور کې ناشتا نيستي دغه د ګلانو نا د جون ټول خونګونه لهو کړی دي دا نمبر باندې تخکاری قدرمنو د الیاس نمبر دې په دې ټینډ کې ناسي یخ یخنی دا کوټه پیرا غورځيږي او دا پیښور بډبیر او بډبیر کې بیا او چول وتوي دا غيزي اوسیدون کې دا کور په دې چا بل غور کړي غي شردم خدای په خو کې دا نړېدو ولا کور دا ختم دي د کور خپل میات پوره کړي دي صاحب خودنسته او د بیوسه میات کې ډېر ټیم نه قدرمنو ما د الیاس تمبې ته قتل یو وخت وته لرګي او بر لخته وته د خشاګو یو ګېډې خو قدرمنو دا شانته یو بل سهارا هم ته تپکار د شتا سو موږ د سرود ریګو ال دا سخت هم معاف شي خبر ډېرې سره یو سړې پر جې دو دے ا دا واپس جون تر ونولې زه لیا سزو دنه پیمان کې درو ټه درک لګی چې دی لر او ټه پیدا کړ لا پاک ور کول واره هم موږ یې زبستا سو دې دواره بس تاسو لا پاک جن تنر کې دې زه سپلا په خیر کې تاسو را راځه ټیک ته خبرې الله بخیر کی ها الله پاک کی خوش الله پمان قدرمنو تا تاسو ته زدا الیاس بایدا 51 نمبر چې ده کنه امم تاسو تخکاری په دغه نمبر هم تاسو رابطه کولی شئ